خون کی سیختن تلا پنام اگران از دکون کو سلام خراغ بست خود دوکری چه تاسو تو روغا جورو سی اخپل در سناف منظم و دقیق شکل بنده تعقیب کری از دکون کو تاس خیست سی هو استادی خیر راغلی مندن استادی شکر چه تاسو هم روغ او جوری نو چم توی چه ننان این لوست پیل کرو هو استادی گران است که اون کو مغنان دل اسم تولگی د تاریخ مضمون ولو چه زمنګ د ننانی لوس عنوان ده د عقبه تړونونه یعنی بیعتونه دا چه دلته حضرت محمد د نور کسانو سره بیعت کوي نو د دې موضوع په حق لبا په ننانی درسی جلسه کې مون خبرو کو خو څه که اون کو مخکله دی چې لار شو او ننانی لوس پیل کړو یو لنډه کتنه په تیر لوس کو دا چې په تیر درسی جلسه کې مون کو موضوعات لوستو کچیر ساسو پیاد وی زکاون کو پتیره درسی جلسه کې مون له بسات څخه تر هجرت پورې مول وسل او همدارنګ است کوون کو دا چې حبشی ته د مسلمانانو هجرت یعنی ول مسلمانانو حبشی ته هجرت وکړ او بل موضوع مو چول وسل هغه د طائف سفر وو یعنی حضرت محمد د طائف خار ته سفر وکړ او دا چې نتیجه څنګه شو د دې موضوع په حق له مهم خبرې وکړ نو دا ټول هغه موضوعات دي چې په تیر درسی جلسه کې مونږ ول وسل او معلومات مو تر لاسه کړل نو تاسو په تیر لوست کې کومه پوښتنه یا کومه ستونزه نه لرئ زده کوونکو نه استادی ډېر ښه یعنی تاسو د تیر لوست موضوعات په سمه توګه زده کړئ نو چې په تیر لوست کې کومه پوښتنه نه لرئ اوس راځو خپل نننی لوست پیلو زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګنې تړۍ کې کاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ ګرانو زده کوونکو د تل په شان په ننني لوست کې موږ د لوست موخې لرو زموږ د ننني لوست موخه دا ده ترڅو د عقبې د تړونونو په هکله معلومات ترلاسه کړو دا چې په دغو تړونونو کې کوم کارونه وشول د دې موضوع په هکله به په ننني درسي جلسه کې مو خبرې وکړو نو راځئ چې خپل لوست پیل کړو زده کوونکو په لومړی برخه کې راځو د عقبې لومړی تړون په هکله خبرې کوو دا چې په لومړي تړون کې کوم کارونه وشول لکه څنګه چې په تیره درسی جلسه کې موږ ولوستل زده کوونکو دا چې کله چې حضرت محمد د مکې له خلکو څخه مایوس شو نو دا د طائف ښار ته ولاړ او هلته په طائف کې د خلکو له مشرانو څخه یې وغوښتل تر څو چې دغه دین ومني کوم دین ومني د اسلام دین ومني نو په دې وخت کې همدغه د طائف وګړي یا هم د بني سقیفې قبیله زده کوونکو د حضرت محمد همدغه بلنه ونه منله نه دا چې دغه بلنه ونه منله بلکې د حضرت محمد په زورورو یې هم پیل کړ نو حضرت محمد د حج پر مهال د عربو بیلابیل قبایل اسلام ته دعوت کړل تر هغه چې د بعثت په یولسم کال حضرت محمد له شپږ تنو یسروبي خزرجیانو سره له مکې بهر د عقبې په نامه په یو ځای کې لیده کاته وکړل او اسلام ته یې همدغه کسان راوبلل او د قرآن کریم څو آیتونه یې ورته هم تلاوت کړل دغه شپکتنو اسلام ومنه او دا ژمنه یې هم وکړه چې یو کال وروسته به بیا په همدې ځای کې یو ځل بیا سره وویني د بعثت په دولسم کال په نوموړي ځای کې دولس تنو یسروبي له حضرت محمد سره وکتل او په یو لړ موضوعاتو هوکړې ته ورسېدل چې د عقبې د تړون په نامه مشهور شو د دغه تړون مندرجات په لاندې ډول دي زده کوونکو یعنی کله چې دوی هم دغه تړون وکړ زده کوونکو بعضې شیان یې پکې ذکر کړ چې دا کوم موارد و هیڅوک او یا شی له خدای جل جلاله سره نه شریکو غلا او ټول ناوړه اعمال نه ترسره کوو خپل اولادونه نه وژنو اولادونه څخه یې مقصد څوک دی زده کوونکو همغه د دوی لورګانې دي په چا پورې تهمت نه تړو او د خدای جل جلاله د رسول نافرمانی نه کوو حضرت محمد د تړون له لاسلیک کولو وروسته حضرت مسعب بن عمیر ته دنده ورکړه چې له دغو دولس تنو سره مدینې ته لاړ شي خلک اسلام ته راوبلي او د اسلامي تعلیم چارې مخته یوسي
د هغوی د مخلصانه هڅو په پایله کې ګنشمیر یسرب د اسلام په دین مشرف شول، یعنی ګنشمیر یسربیانو څخه مقصد زده کوونکو دوی د اسلام په دین مشرف شول. نو په دې شکل سره زده کوونکو د عقبې لومړی تړون سرته ورسېده. بیا دویم تړون هم رامنځته شو زده کوونکو، یا دویم تړون هم وشو چې په دویم تړون کې کوم کارونه سرته ورسېدل. نو په لومړی برخه کې کومه پوښتنه یا ستونزه نه لرئ زده کوونکو؟ نه استادی. ډیر ښه، اوس راځو په دویمه برخه باندې خبرې کوو، دا چې د عقبې دویم تړون دی. د بسات په 14 کال 23 نارینه و له 2 ښځو سره د دریم ځل لپاره په عقبه کې له رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دوی ولیدل. د دغه کتنې په لړ کې هغوی ژمنه وکړه چې اسلام ته د خلکو د رابللو سربیره به د خدای له رسول سره هم هر ډول مرسته کوي، یعنی نه یوازې دا چې به د اسلام د دین تبلیغ کوي، سربیره پر دې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم سره به هر ډول مرسته هم کوي. دغه تړون د عقبې د دویم تړون په نامه ونومول شو. د دغه تړون په لړ کې بعضې نور موارد شامل شول زده کوونکو، چې دا عبارت دی: موږ د خدای جل جلاله د پیغمبر هر حکم ته مثبت ځواب وایو، یعنی هر خبره چې وکړه هغې ته هو وایو، مالی لګښتونه یې په غاړه اخلو، کله چې حضرت محمد مدینې ته تشریف راوړي موږ له هغه سره هر ډول مرسته کوو، او له هغه څخه داسې ملاتړ کوو لکه چې خپل اولاد او د خپلې کورنۍ له غړو سره یې کوو. موږ د دغو خدماتو په مقابل کې یوازې او یوازې جنت غواړو، یعنی هر ډول مرسته کوو، که هغه جانی مرسته وي او که هغه مالی مرسته وي، په مقابل کې فقط څه شی غواړو؟ فقط جنت غواړو. دغه بیعت په حقیقت کې د اسلامي حکومت د بنسټ ډبره وه چې کېښودل شوه. نو په دې شکل سره زده کوونکو د عقبې دویم تړون هم سرته ورسېدل، چې په دغه دویم تړون کې چې دا دریمه کتنه وه زده کوونکو، یا هم دریم دیدارو د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم سره، په همدغه تړون کې یا هم په همدغه لیدنه او کتنه کې درې اویاتنو اشتراک کړی و، یا هم درې اویاتنه په همدغه لیدنه کتنه کې موجود و، چې دوی د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم سره د هر ډول مرستې وعده ورکړه، یعنی هم د مادي مرستې یا مالی مرستې او هم د جانی مرستې. خو په مقابل کې یوازې دوی څه شی وغوښتل زده کوونکو؟ په مقابل کې دوی یوازې جنت وغوښتل، چې دغه ټولې مرستې موږ کوو خو فقط جنت غواړو. نو په دې شکل سره د عقبې دویم تړون هم لاسلیک شو. دا هم زده کوونکو د عقبې دویم تړون و. په دې برخه کې کومه ستونزه یا پوښتنه نشته؟ نه استادی. نو چې په دې برخه کې کومه پوښتنه نه لرئ، د نننی لوست موضوعات هم دومره، ځکه چې کم وایو تر څو تاسو همدغه موضوعات په سمه توګه زده کړئ. نو راځو خپل نننی لوست خلاصه کوو، دا چې په کلي شکل سره کوم مهم موضوعات په نننی درسي جلسه کې موږ ولوستله او زده مو کړل. گران زده کوونکو، په کلي شکل سره په نننی درسي جلسه کې موږ د عقبې د تړونونو په هکله خبرې وکړې، چې دا دوه تړونه زده کوونکو، لومړی او دویم. په لومړي تړون کې موږ دا وویل چې کله چې حضرت محمد د طایف ښار څخه بیرته راستون شو، یعنی هلته د طایف مشرانو د حضرت محمد همدغه بلنه ونه منله، نو حضرت محمد د عربو بیلابیلو قبایلو ته د اسلام دین خپور کړ، یعنی د عربو بیلابیل قبایل به یې اسلام دین ته دعوتول، تر هغه چې د بعثت په 14 کال حضرت محمد له شپږ تنو یسربي خزرجي نو سره له مکې څخه بهر د عقبې په نامه یو ځای کې لیدنه وکړه، او اسلام ته یې همدغه کسان راوبلل. دغه شپږ تنو اسلام ومنه، او وعده یې ورکړه چې یو کال وروسته به بیا په همدغه ځای کې به دوی یو د بل سره ومني. د بعثت په 12 کال په نوموړي ځای کې 12 تنو یسربیانو له حضرت محمد سره وکتل، او بیا یې هم یو لړ موضوعات دوی یو بل سره شریک کړ، او همدغو یسربیانو دغه موضوعات ومنل.
چې دا کوم موضوعات زده کوونکو دا چې هیڅوک او هیڅ شی بل خدای جل جلاله سره مونږ نشریکو بد او ناوړه اعمال به نه ترسره کوو خپل اولادونه به نه وژنو چا پورې به تهمت نه تړو او د رسول اکرم نافرمانی به هم نه کوو نو حضرت محمد د تړون للاس لیکول ورسته حضرت مصعب بن عمر ته دنده ورکړه ترسو د همدغه دولس تنو سره مدینې ته لاړ شي او هلته خلک د اسلام دین ته دعوت کړي چې دا د عقبې لومړی تړون و په دویم تړون کې زده کوونکو چې دا د بعثت په 14 کال کې سرته ورسېدل درې اویا تنو چې په دې درې اویا تنو کې دوه ښځې هم موجود وي زده کوونکو دوی د درېیم ځل لپاره له حضرت محمد سره ولیدل چې په دې تړون کې زده کوونکو دوی بعضې ژمنې حضرت محمد سره وکړي چې هم مالی ژمنې وي او هم جاني ژمنې وي زده کوونکو دوی وویل موږ د خدای جل جلاله د پیغمبر هر حکم ته مثبت ځواب وایو مالی لګښتونه هم په غاړه اخلو کله چې حضرت محمد مدینې ته تشریف راوړ نو موږ به له دې سره هر ډول مرسته وکړو خو په مقابل کې یوازې څه شی غواړو جنت غواړو نو په دې شکل سره زده کوونکو د عقبې دویم تړون هم سرته ورسېدل چې دغه موضوعات په نننۍ درسي جلسه کې موږ ولوستل نو زده کوونکو تاسو کومه پوښتنه یا ستونزه نه لرئ؟ نه استادی. ډیر ښه، یعنی تاسو د نننۍ لوست موضوعات په سمه توګه زده کړل. نو چې کومه پوښتنه نه لرئ اوس راځو څه شي ته کورنۍ دنده ته. د تل په شان په نننۍ لوست کې بیا هم موږ کورنۍ دنده لرو زده کوونکو. د نننۍ لوست کورنۍ دندې په برخه کې دوه پوښتنې دي. لومړی پوښتنه دا د زده کوونکو چې د لومړي تړون یا د عقبې لومړی تړون مندرجات کوم دي؟ همغه مندرجات به تاسو ولیکئ او دویمه پوښتنه ده چې د عقبې دویم تړون څه ډول سرته ورسېدل دا به هم تاسو ولیکئ نو دغه دوه پوښتنو ته په کتابچو کې ځواب ورکړئ زده کوونکو او بله ورځ چې ټولګي ته راغلئ د ځان سره یې راوړئ زموږ د نننۍ لوست موضوعات همدومره و په دې هیله چې د نننۍ لوست موضوعات مو په سمه توګه زده کړي وي د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو